نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا صدق الله العظيم. سورة النساء بنظم بارات الأدياء نمبر آیت دی فمخی آیتون کی دا منافقان و قباحتنا بیان شو کہ دے منافقان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا مومنان تصدر تکلیف کرو اس مدی آیتون کی ہم دی منافقان و قباحت اللہ پاک ذکر گئی چدا منافقان دا دروغ افواگان دیر کوئی کل چی منافقان تی و خبر نو رسیگی چی مسلمانان تفلانی سے کے فتح ہو رسیگا یا مسلمانان تفلانی سے کے مغلوب شو شہیدان شو شکست ورطا ملو شو نو دا منافقان زرزنا خبر اکبرکی مسلمانان تا مشاہدینی رسیدلی او خبر چاہتا دروخ دی تکلیفی اگر خبر اکبری کہ مسلمانان تا تکلیف و شکست نی رسیدلی او دا خبر دا دروخ چاہتی اگر وری نو اللہ پاک فرمائی دا دے منافقان قباحت کچرنی دا خبران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف یا اولی الامر تے کڑو نو اقیب دید دا واقعین تحقیق کڑو چدا خبر دا سدا اور کنر مسلمانان کا تکلیف اور افغان کنو واقعی کسی نو دا منافقان تا زیادہ دی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تراشی او یا ولی الامر مراد فقهاء او مجتهدین علماء غی تراشی او دا مسئلے تحقیق معلوم کی دا خبر حقیقت معلوم کی صحیح خبر طرف معلوم کی نبی علیہ السلام تو علماء لنرازی او مقبل باندی شروع شاہ خبر خبری دا مسلمان شاندار جو پیغام یو خبر تا ترو رسیدا نو بغیر تحقیق بلا مسئلہ و دا خبر نہ بیان کی ضرور اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کفا بالمرء کذبا ان یحدث بكل ما سمع انسان تا دروغجن کی دو دا پارا دا کافی دا چلے و خبر مورد او دی بیان سروتا حقیقت معلوم نہ دے لگیانی بیانی خبر دے وری دا سوچ بندیو کی چاہتا بے اولان دی چیارا خبر کاسی دو کنا او کنبی سوچی سمجھو بغیر تحقیق بیانی دادا دروجن دو علامت اس بنی آیت کریمت کے اللہ پاک ذکر دا اولی الامر اولی الامر نا مراد سوچ دی نو مخجزی کہ ہم اولی الامر ذکر شروع داغی بارک وضاحت مختصر شروع حضرت جابر رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی کہ دا اولی الامر نا مراد فقہاء و مجتہدین اور کل چتات یو مسئلہ رو رسی اور توی زنا مسئلہ حلقول پانا پیغمبر کا بلاس پیغمبر کی دا دنیا نا تشریف یو نو پا علماء کی غٹ غٹ علماء مجتہدین
اغیل بلاشی او دا مسئلے حل بدر تلوباس نگورا مجتہد دل دان اللہ پاک ارشاد مجتہد مسئلہ معلومی ہوتا تے بیانی دا طریقہ شریعت کا او دا مجتہد تابعدارے دویدشی تقلید منچوائی پر دنیا کی سلور مذہب خلق سلور مذہب علمی اصطلاح کی مقلدین سلور دلیل سوت امام ابو حنیفہ سے تقلید کی سوت امام مالک سے بھی سوت امام شافعی سے بھی سوت امام احمد بن حنبل سے بھی دا تقلید کی عام اصطلاح کے موجودہ پر مذہب روان دا تقلید کی بھی دا پر مذہب کی چلے گی دا قرآن دا دی آیت نصادق دا ندا دا سلور مذہب مسلمانان پر دنیا کے پیو مجتہدین پر روان دی او دا کافران دی یا مشرکان دی یا گمراہ دی نانا سند دا خود اللہ حکم دی بخبلا مسئلہ دی اسلیشی کو تو مجتہد رواز اور کہ بخبلا با مسئلہ نبی کی انو مجتہد پس بلار سے مسئلہ بدل رواز او مجتہد پس دل او هغه مسئلہ را استل او داغه تابعداري کول دي تقلید وي تقلید الله د قران نه ثابت او د الله په قران باندې عمل کول دا د مسلمان کار دا مسلمانان چې په سلور مذهبونو چلیږي دا خلک دا د الله پاک د آیت د وینا مطابق چلیږي اوس په یو سړی وی د تقلید نه کومه نو چې مثلا نه پیږي سبا کې چا پس پځي کا نو چې دوی د پنځلسمه صدی یو عالم پس زینو دا خدا او کله صحابه شاګردانو پس روان شدا د صحابه شاګردانو مجتهدین چې کوم خبرې کړې دي هغه ته امکان خبر رښتونی علماء او نن سبا علماء کې نیکان او بدان ټول د پنځلسمه صدی خامخا ډېر لري دي د دې ډېر خبرې په کمزوري دي او هغه وخت خلک یقینا هغه پاکان خلک نیکان خلک دا غي تابعداري چې وکړي چې کوم تا ته روانه په کتابونو کې دا دې کې ستاسو پیدا پسې د دې چې د دې دور عالم فسلال شهرت د خپل هېټې پیسې وکړي نن سبا علماء دا په پیسو ترسي چې څو پیسې دي ورته دا مطلب دا علماء هغه عالمانو ته درس اوس امام ابو حنیفه سے د صحابه شاګرد نن سبا علماء ته درس امام احمد بن حنبل سے د تابعین او تبع تابعین شاګرد نن علماء ته درس دا سلور ول امامات د مذهبونو دا نیکان خلق او داسې نیکان چې دیار له سو کال اوس خلق وی نیکان او دا نن سبا علماء یو سړی وی نیکان دی بل وی نیکان دی اوس په دې ټول خلک نیکان او هغه داسي چې هر چا به دا نیکان هغه خلق پس دل دا غي تقلید کول حقیقت کې الله په قران عمل او دا غي حکم الله په دې کې ذکر کړی دي چې دا مسله تاسو قران لا پیغمبر ارشادات الله او مجتهدین لا یوسف تاسو لا مسله بدل حل کی کار کوشش دا سلور مذهب مسلمانان چې په دې مذهب روان دي دا نیکان او کوم سړی چې وی دا سلور مذهب مسلمانان دا غلط دي نو دا په خپل غلط یو سړی وی دا ټول مشرکان کافران دي او صرف زمون د اهل حدیث او د لټیک وابیان دا غلط دي دا سلور مذهب ټیک ولې چې د اهل حدیث غیر مقلد نو باغ وقت غیر مقلدین علاوه سلور مذهب مسلمانانو دی ورست پیدا شو د صحابو د وخت را روان خلک هغه غلط شو او د انګریز په دور کې چې پیدا شو دا ټیک شو دا عقلم نه مني او دینم نه مني هغه خلک ټیک دي چې په سلور مذهب الله پاک او تاسو ته په دې سلور مذاهب مسلمانانو باندې اتفاق وشي الله دې شانو کوي وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ او هر کله چې راشي دي منافقان ته او خبرات امن مراد د فتح پیغام راشي او الخوف یاد یری د مسلمانانو د مغلوبیت او د شکست خبر راشي اذاو به
دا منافقان دا خبر خبروی بغیر تحقیقنا معلومات جو ذکر چې خبر ټیک او غلط لګیای ولو ردوه الى الرسول الى اولي الامر منهم او کجری تیر کړي دا خبر د امن یا د یری پیغمبر علیہ السلام ته معلومات دا غنه کړي و الى اولي الامر منهم یا مجتهدین تعالی دی علماء د مسلمانانو لعلمه الذين يستنبطونه منهم خامخابت تحقیق کړو د سویت هغه کسانو چې هغه مجتهدین دي د دې مؤمنانو نه هغه په مسله بیان کړو ولولا فضل الله عليكم او کترنه فضل الله پاک پتا سو باندې فضل مراد الله قرآن یا پیغمبر علیہ السلام لو رحمت الله پاک لم تباهم الشیطان خامخابت ستابیداری د شیطان کړو الا قليلا مگر لکسان کدا الله فضل در باندې نوی تاسو مسلمانان پاتې شوی نه تاسو د شیطان ورګي بیا کړی وي او تاسو الله پاک فضل دي ځکه د شیطان د ورګي بیا الله پاک په ساتل واخر دعوانا